سلام له خورشید د 1 بجې خبرونو ته ښه راغلاست. ناروې د بین الافغاني خبرو د کوربهتوب لپاره له خپل چمتووالي خبر ورکړ. د افغانستان لپاره د ناروې ځانګړي استازي تېره ورځ ملي یووالي حکومت له اجرا رئیس سره په کتنه کې زیاته کړه. هیواد د آلمان په همکارۍ چمتو دی چې د افغان سولې په اړه د بین الافغاني ناستې لپاره لازمې اسانتیاوې برابرې کړي. اجرایي رئیس د ناروې له دغه وړاندیزه هرکلی کړی دی. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي تېره ورځ قطر او افغانستان ته خپل 9م سفر پیل کړ. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د خبرپاڼې له مخې زلمی خلیلزاد به د قطر په دوحې کې له طالب استازو سره تر خبرو وروسته کابل ته راشي. خبرپاڼه زیاتوي ښاغلی خلیلزاد به په کابل کې د ملي یووالي حکومت له مشرانو سره د سولې بهیر په اړه سلا مشورې وکړي او هغوی به د بین الافغاني خبرو لپاره وهڅوي. له دې سره سم طالبانو د بین الافغاني خبرو لپاره د سیاسي لورو د مرکچي پلاوي د غړو د نومونو پر پټ ساتلو نیوکه کړې ده. په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر ویاند ویلي ښایي د یاد پلاوي د نومونو پټ ساتل د اختلاف او یا هم د یوې ځانګړې کړۍ په لاس کې وي او په وینا یې کې چیرې داسې وي نو بیا د ټولو لورو ګډ پلاوی نه بلل کیږي او نه هم د فیصلې واک لري. نوموړي له افغان سیاسیونو هم غوښتي چې په دې برخه کې خپل دریځ روښانه کړي. دغه څرګندونې په داسې حال کې دي چې تر دې مخکې افغان حکومت له طالب استازو سره د بین الافغاني خبرو لپاره د یو 15 کسیز پلاوي له جوړولو خبر ورکړی و، خو تر اوسه یې د نومونو په اړه څه نه دي ویل شوي. په ورته وخت کې د امریکا ولسمشر ویلي ډاډه نه دی چې طالبان له افغان حکومت سره خبرو ته کینی. ډونالډ ټرمپ زیاته کړې چې طالبان افغان حکومت ته درناوی نه لري او دا مسئله یې درک کړې ده. د نوموړي په باور طالبان لیواله دي چې له امریکا سره جګړه ودروي ځکه هغوی په دې لړ کې ډېر څه له لاسه ورکړي دي. تر اوسه افغان حکومت د دغو خبرو په غبرګون کې څه نه دي ویلي. یو 15 کلن ماشوم په سمنګانو کې د انسان تښتونکو له منګولو وژغورل شو. د سمنګانو د امنیه قومندانۍ ویاند وایي دغه ماشوم څه موده مخکې له حضرت سلطان ولسوالۍ تښتول شوی و، خو بلاخره تېره ورځ د یادې ولسوالۍ له کوکجر سیمې آزاد او بیرته یې کورنۍ ته سپارل شوی دی. د نوموړي په وینا د دغې پیښې په تړاو 3 کسان له 2 وسلو سره یو ځای نیول شوي دي. د غور په مرکز کې د افغان ځواکونو په یو لړ عملیاتو کې 40 طالبان وژل شوي او 8 نور ټپیان دي. د کورنیو چارو وزارت د خبرپاڼې له مخې په دغه عملیاتو کې چې تېره ورځ د فیروزکوه ښار په لویدیځه سیمه کې ترسره شوي 3 پولیسانو هم خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. له دې سره سم په غور کې د طالبانو نومول شوی مالي مسؤل چې اختر محمد نومېده هم تېره ورځ د دولتیار ولسوالۍ په کورک سیمه کې له پولیسو سره په مخامخ نښته کې وژل شوی او یو دولتي سرتیری هم د طالبانو له منګولو آزاد شوی دی. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه، تر بیا مو الله امد.